افغان ځواکونو پر طالبانو ډیر خطرناک بریدونه ترسره کړي دي. طالبانو ته تازه څومره تلفات اړولي، په کومو ولایتونو کې عملیات جریان لري، جزئیات په ویډیو کې وګورئ. یو چینل سبسکرایب کړئ. السلام علیکم، ستړي مشي. افغان ځواکونو نګرهار ولایت کې 9 پاکستانی ترهګر وژلي. افغان ځواکونو د نګرهار ولایت اچین ولسوالۍ کې پر طالبانو عملیات ترسره کړي چې په پایله کې 9 پاکستانی ترهګر وژل شوي دي او نور ټپیان دي. نګرهار ولایت رسنیو دفتر څخه په خبره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې په یادو عملیاتو کې د طالبانو یو شمیر وسلې او مهمات هم له منځه وړل شوي دي. بلخو افغان ځواکونو لوګر ولایت کې 14 طالبان وژلي. افغان ځواکونو د لوګر ولایت په برکی برک ولسوالۍ کې پر طالبانو عملیات ترسره کړي چې په پایله کې 14 طالبان وژل شوي دي او 13 نور ټپیان دي. له طالبانو څخه یو شمیر وسلې او مهمات هم نیول شوي دي. بلخو افغان هوایی ځواکونو په الیشنګ ولسوالۍ کې 13 طالبان وژلي. افغان هوایی ځواکونو د لغمان ولایت الیشنګ ولسوالۍ په نجیل سیمه کې پر طالبانو برید ترسره کړی چې په پایله کې 13 تنه وژلي دي. بلخوا په تیرو 4 ساعتونو کې 306 نوي طالبانو ته مرګ ژوبلا اوښتي. ملي دفاع وزارت وایي چې افغان ځواکونو په تیرو 4 ساعتونو کې په ننګرهار، لغمان، نورستان، کندوز، کندهار، زابل، هلمند او کاپیسا ولایتونو کې 215 طالبان وژلي او 116 نورې ټپیان کړي دي. دغه راز افغان ځواکونو 19 کړي ماینونه هم کشف کړي او شنډ کړي دي. بلخوا افغان ځواکونو د لغمان ولایت په الینګار ولسوالۍ کې پر طالبانو عملیات ترسره کړي چې په پایله کې 9 تنه وژلي او 15 نورې ټپیان کړي دي. لغمان ولایت مقام څخه په خبره شوې خبر پاڼه کې راغلي چې په یادو عملیاتو کې یو شمیر وسلې له طالبانو څخه نیول شوي دي او یادې ډلې ځینې وسلې او مهمات هم له منځه وړل شوي دي. لیدونکو، په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي، کومه دغه ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل د سره سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.